دا سخاوت یو داسې عمل دی چې په دنیا کې مسلمان سخی وي نو بل مسلمان د هغه په شاړې صفت کې ډېر د هغه ذکر کوي او د هر مسلمان په ځای کې د هغه قدر وي هر مسلمان هغه ته ډېر په بهترین انداز سره ګوري او د هغه عزت کوي نو څنګه چې په دنیا کې د مسلمان سخی مسلمانان خیال ساتي د هغه ذکر په بهترین مجلسونو کې کوي نو یو حدیث کې راځي په هغه کې دا لپاره ډېر بهترین بشارت دی آی کې د لپاره زیره دی حضرت میمون رضی الله عنه روایت ذکر کوي چې یو صحابي بیمار شو نو د هغه ته پوښتنه مونږ لاړو په هغه باندې د مرګ سختي و بهوش شو نو د خلکو خیال دراله چې د وفات شو د دنیا نه رحلت شو نو یو کس یو مسلمان د هغه بهترین اوصاف ذکر کول د هغه بهترین نیکیان ذکر کول چې دا داسې خصله چې کله به هغه په هوش کې رااله به هوش سه په هوش کې چې کله رااله هغه ته پوښتنه کوي چې زما د بهترین اوصاف چا ذکر کول کوم مسلمان ذکر کول خلق ورته وي چې دی پلان کې مسلمان ستاسو د اوصاف ذکر کول نو هغه ورته وایي وی ملک الموت راغلی هغه ما ته وویل چې زه د هر مسلمان چې سخي وي د سخاوت ماده پکې وي نو د هغه نه زه روح په نرمۍ او په اسانتیا سره اخلم بنا معلومه دا شو چې مسلمان که په دنیا کې هم سخي وي نو دنیا کې هم د هغه چرچې وي د هغه عزت وي خو چې څنګه د دنیا نه ځي او د آخرت زندګۍ ته ځي نو د آخرت د زندګۍ نه مخکې د نه چې کله فرشتي روح اخلي نو هغه ته هم په اسانتیا اخلي څه د وجې نه چې په هغه کې د سخاوت ماده او د سخي